Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Khogo katun ko nanda awami national party tasil Shabqadar mashar aw da de alaqe yoder no mole pukhtun Miraj Khan da Shabqadar da bijle pa wala sara action Shabqadar sar mulaqat ko pa mulaqat ki da tole alaqe sara sara da Bahlul Khel Feeder bande der ziyad zoror le sho aw wi sara da Bahlul Khel da feeder pa bare ke khabar atre ukle agina pukhtana ko chi action sara da dwi khabar atre pas bande usule aw sa paisale ukla Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Mehrabani. Singa che tolo malguru ta pata da che yara yo combing operation feeder shoro de no Bahlul Khel feeder banem shoro de aur tolo malguru ta pata da che dalte gharibi da padaghe wajamungam dalte raghliu action sahab saram khpal meeting ko action sahab zamunga khup pura pura cooperation mung sara kai او پډیر خطرې کبانه چې دې مطلب مونږ لګیو او زمونږ مرګري ټول خلک هم ان شاء الله میټرایزیشن ته تیار دي مونږ په خپل د کونډا کلچر خلاف یو او ان شاء الله چې د دې ملګرو او د ایکسین سه د غرن کاپریشن وین ان شاء الله دا فیډر به ان شاء الله یو مثالی فیډر به ان شاء الله جوړیږي ان شاء الله د میټرو په حواله سره ایکسین سپتاو سره په کوم د خبرو کوله او سوي چې میټر به سنگ لګوي او د غریب خلکو سره وځه سونه پورې تعاون کول شي نو هغه خو دوه ویلې چې یاره په انسټالمنټ پورې به ان شاء الله کوم یعنی مطلب ایریر نیوي نو دوا کورونو والا دوا غریبانان کسان هم چې د مطلب میټر لګول شي خو چې هغه سره ډیفالټر نیوي نو دوی پورا پورا کاپریشن دے او نور د میټرو چې کم خپل کاست ته هغه به هغه رنگ ان شاء الله جمع کیږي نو بس دا په خیال خو ایکسل سیب خو پورا کاپریشن لګیا دی کوي خو صرف دا خبره ده چې زمونږ په دغه باندې ور سره خبره ده چې یره کم ال ټی گانی دی یا درې سلور سپین دی نو مونږ دا یو چې یره دا مونږ نه یو نسی په کار خدا و چې د دې په ځای کې بل لګیدلې او ور سړی ته هغه میټر لګیدلې خو بهرحال دا به د پی ټی آی پالیسی دا سی وی یو ولاته پالیسی دا اول پکار دا و چې کیبل لګیدلې دیو متاس وینا کوي تاسو چې را بجلی استعمال یا د میټرو په حواله سره تاسو وایو عوام ته عوام ته ټول تحصیل ته چې زمادار ریکوست ته ځکه چې دا دی وخت کې خوزا د یو سلور فیډرو خبره دا ان شاء الله دا کومینګ اپریشن په دې ټولو برازي نو عوام ته زموږ دا دغه چې را کومګه لګیو دا یو پی ایس او مختلف ذریعہ استعمالو د بجلی د پاره خو دا دی چې د نعم البدل نه دی نو موږ له پکار دي چې کونډا کلچر ختم کو د بجلی میټرایزیشن باندې زیات زور وروړو